السلام علیکم جی گرانو قدر منو کتو کو دین تاسو قربا وې سم خان یوسف زئی زما شاله تاسو کته شی کوم چې د پیښور اډه د جنرال بسټین دی هغه د دې نه ختمي او د لاره چې کوم دی هغه کټوي شروع ده او سبا نه به باقاعده توګه باندې کوم چې د کمبر بای پاس کې اډه جوړه شوې ده سبا نه به د هغه نه د ګاډي چې کوم دی هغه نه پولیس ولې اوچتي او ته به پولیس ولې ډراپ کوي زو د خلکو سره خبرې اترې کو او د خلکو رائے تاسو شریکو زمو سره اوسئ جی بالکل دا ٹائم را سره ملګری موجود دي دوی سره خبره اترې کو چې دوی په دې حواله سره څه وایي السلام علیکم وعلیکم السلام بسم الله الرحمن الرحیم زموږ عزیز الله می ادم سجون کې ما دوه ډړي اړي دې دغه کومه مخ کې چې په بازار باندې را سر ویل وصل شي او کومه زړه اړه ولا ډیر وخه اړه څنګه دا وایي چې اړه په وسلاړ خو سو امیر سیف تاسو په خیال باندې دا اړي د تلو سره بدلته کې ټریفیک بحال شي خو اسی خوش خبره ده جی په دې باندې دا کر ټریفیک می وک سمامول نه جوړي صحیح ګاډي والا هو نه نہ جی نہ گاڑی والے نہیں میں دا ملگرے میرا سر موجود تھے دوسرے میں خبر درگو بھائی ٹورنا والا سر اخبار پہ جنگل ہوگا جی منگل جی تھے کہ بہ گاڑی والا وگو بس اس پہ دم نشتی ردی سے نا بہ خلق جی پیسے بہ کھڑی ربیا رشک کے پیسے ور گیا گاڑم لے رشوا او تکلیف خلق تم سیوا شو ډیر خلق پکې بے روزگار شو زکه چې گاڑی ز چا سکار سو پمنګ دی گاڑو کې ګرځي او ډیر خلق بے امیر سیف تاسو په خیال باندې سه بټری په قابو نشي یا رئیس قابو کې دی نه شرور خبر سی واکه هو لکه قابو کې دو خبره نه ده تاسو په خیال حکومت لته پکار دی وسدا مال حکومت له خلا غدا پکار چې لګه دی کې خلا غ ډیر خلق لګه دا غو د مزدوري دغه پوه شي وړي خلق بجا شي لګه غو بے روزگار شي لګه دی یا جی ان ګلان د خلق هم به خبر نه پي حکومت دې څه پويږي خو دا کوم به دې خبرو کنه دا کدا په دې اړه کې شمه کاروبار نه خلک دکان نه شو دغه شو دغه دوه تل کې تنظیم نشته نه تا دا ګاړو والا چې دا ال ته نشي ممکن نه چلته لړ شي وای نه پری دی جی ال ته شو دغه دکانداران شو ګاړو والا به هم ځان ازي ونی شي کنه او دکانداران شو غریب باندې ډېر متاثر شو د کاروبار نه متاثر شو دا کدی نه په دوه چې دغه عوام ته دغه پیدا بو شي ډېر کې کم شو کنه خو لګه دغه پیدا شي کم دغه لګه دغه نقصان ډېر زیات دی خلکو ته جی ګرانو قدرمنو کتونکو تاسو ته یو واری بیا که زما کیمرو خو دی شي دغه لاری کټ شوی دی باقاعده دغه لاری کټ شوی او نیکسټ ټایم چې کوم دی سبا نه به ان شاء الله تعالی په باقاعده توګه باندې دغه اړه چې کوم ده دا به د کمبر بای پاس نه پولیس ورلې وچتی حوال ته کې به ډراپ کوي ان شاء الله تعالی په نورو پروګرامونو کې بیا تاسو سره ملاقات کیږي تر دغه ټایمه پورې خپل قربا وې سمستانی سوځلې جات ورکړي کمرمن سره خپل پام